پختنو کې هم غمی هم خدیری ضرور خوردی نو نن دا پروگرام خاص کر دا پیخور چې کومه معنا راغلی د ګلوفاران سندرغالي راغلی دي زدی ته په دې تاریخي وطن سره ریپورت بچا خان چوک سر پوش هاوس کې په دې حجره کې تاسو ته زه تود هرکلی وایم او هیله لرم چې تاسو به خپل چې کوم پروګرام دی هغه به ډېر ښایسته طریقې سره وکړي او زما پخپله خواهش دا دی چې تاسو د وطن د مینې محبت انقلابي سندرې ډېرې ووایي او نورې چې کمې دي لږې کمې ووایي نو ډېره ډېره مننه ستاسو د ټولو مېلمنو زمونږ دا کیسه خدمت انشاءالله راوړو ستاسو کور او ستاسو کور ودان چې تاسو د تاریخي وطن سې ریپورت راغلي مشوانې کوم خاورې ته راغلي زه ستاسو
غزالو ستر گزار